د افغانستان کرکټ په کوم ځای کې و؟ څنګه تر دې ځای راورسېده او اوس پر کوم خوا باندې روان دی؟ د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې لوبډلمشر له خپلو 3 فارمټونو څخه یې او پر ځای باندې 3 فارمټونو ته د لومړي ځل لپاره د افغانستان د کرکټ په تاریخ کې نوي کسان وګمارل شول. دې موضوع په خواله رسنیو او یو شمېر نورو برخو کې ځینې غبرګونونه راپارولي، ان د ملي لوبغاړو هم. دا موضوع څنګه رامنځته شوله او د حل لاره به اوس څه؟ په همدې اړه باندې د افغانستان د کرکټ عمومي رئیس عزیزالله فضلی صاحب را سره میلمه دی، تر څو له ده سره همدغه موضوع وڅېړو. فضلی صاحب ستړي مه شئ. که پیل له دې څخه وکړو چې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې لوبډلمشر اصغر افغان ولې له خپلې دندې ګوښه شو؟ مننه. واقعا هم څنګه چې تاسې وویل چې د افغانستان کرکټ په کوم ځای کې و او چیرته روان ده. د افغانستان کرکټ خصوصا د 2001 نه بیا اوس په 2019 کې قرار لرو ډېر غټ پرمختګ یې کړی او په ډېر کم وخت کې. دا هغه څه دي چې خلکو یې تصور هم نه کاوه. په هغه میانه ژبه د توم یو نابغه استعداد یا پرمختګ و چې اوس 2 کاله مخکې موږ د کرکټ د بینالمللي شورا دایمي غړیتوب ترلاسه کړی. یعنی یو د هغه هیوادونو څخه چې د کرکټ د بینالمللي شورا دایمي غړیتوب لرو، او دا هم په د اخرو لوبې کې چې د آیرلنډ په وړاندې موږ کوم سیریز وکړي، هم 60 اوریزه 500 اوریزه همداسې ټیسټ کرکټ د کرکټ بینالمللي شورا ته مو وښول چې واقعا هم موږ د دې مستحق یو چې د کرکټ د بینالمللي شورا دایمي غړیتوب مو ترلاسه کړی وای. د دې ترڅنګ غټ هدف چې زموږ مخ ته دی هغه نړیوال جام دی. د تیرو 4 میاشتو څخه د افغانستان د کرکټ بورډ اداره، د افغانستان د کرکټ بورډ ټیکنیکل سایډ ټول په دې باندې مصروف دي چې څنګه وکولای سو چې نړیوال جام ته واقعا هم داسې یو لوبډله انتخاب کړو چې هغه د افغانستان د 15 میلیونو نمایندګي هغه 15 لوبغاړي وکړي چې په نړیوال جام کې لوبیږي. نو دې ته خورا دقت پکار دی چې باید موږ ډېر دقیق سو او د هر نظر نه بار بار په دې باندې فکر وکړو او سوچ وکړو. یعنی د 15 فلټره د لوبډله وباسو چې بالاخره د نړیوال جام په لور په خیر روان سو. د هغه په ترکیب کې د افغانستان د کرکټ بورډ سلیکشن کمیټۍ یو پریکړه کړې وه. دغه پریکړه یې زموږ سره شریکه کړه. هدف مو د لوبډلمشر تغییر ده؟ په مجموع کې راځم درته چې په هغه کې 4 کلن پلان دی، هغه UPTP چې موږ ورته وایو. څنګه کولی سو چې موږ په 2019 کال نړیوال جام کې موږ لوبې وکړو. د هغه نه وروسته په 2020 کال کې 60 اوریزه نړیوال جام دی چې په استرالیا کې د سره کېږي چې هغه ته څنګه لوبډله تیار کړو. او په دغه 4 کلن UPTP پروګرام کې موږ د کرکټ د بینالمللي شورا د هغه ټیمونو سره چې د کرکټ د بینالمللي شورا دایمي غړیتوب لري هم ټیسټ میچونه لرو، هم یو ورځنۍ، هم 60 اوریزه سیالۍ لرو. نو په کار دا دی چې د دې دپاره موږ د یو نوي سوچ سره ولاړ سو. نوی سوچ دا دی چې باید موږ په د ټیسټ سیالۍ دپاره ځان ته کپتان ولرو، د 60 اوریزه سیالۍ دپاره ځان ته کپتان ولرو، همداسې د 500 اوریزه سیالۍ دپاره ځان ته کپتان ولرو. البته کوم لوبډلمشران چې ټاکل سوي دي هغه د ملي ټیم په ترکیب کې قرار لري. که ګلبدین نایب دی هغه هم د تیرو 11 کالو سره د ملي لوبډلې سره یو ځای دی. همداسې رحمت شاه چې یوازینی زموږ په ملي لوبډله کې هغه لوبغاړی دی چې موږ په ټیسټ کرکټ او په 500 اوریزه کې په ده باندې خورا ډېر حساب کوو او دا یې ثابته کړې هم ده. همداسې 60 اوریزه سیالیو ته تاسې وګورئ، نن سبا راشد خان په 60 اوریزه سیالیو کې په لومړي مقام باندې قرار لري. بله جناب رئیس صاحب، یو خو به دی چې لنډ که ځوابونه راکړي ځکه پوښتنې ډېرې زیاتې دي. تاسو په خپله وروستۍ مرکه کې ویلي وو چې افغانستان دومره لوی کرکټ ټیم نه لري چې هر فارمټ لپاره یې ځان ته کپټان وي. اوس څه د دې لامل سول چې دا تغییر راغی؟ واقعا هم هغه وخت چې افغانستان د کرکټ د بینالمللي شورا دایمي غړیتوب نه درلودی یا هغه سکیجول زموږ سره نه و چې موږ په راتلونکي 4 کالونو کې څومره سیالۍ کوو. تاسو ته معلومات دی چې افغانستان به په دغه 4 کلن مزل کې یا UPTP پروګرام کې 104 سیالۍ لري په راتلونکي 4 کلونو کې. او دا
د دې په ترکیب کې هم 500 ورځې سیالي شته، هم ټیسټ سیالي شته، هم 100 ورځې سیالي شته. نو په یو لوبډل مشر باندې دا به ډېر غټ بوج وي. حال دا چې اصغر د تیرو 4 کالو څخه د افغانستان د ملي لوبډلې لوبډل مشر دی، خدمات یې شته، اما موږ په د اخرو 4 میاشتو کې چې کله نړیوال جام ته تیاری نیوی هر څه مو د نږدې څارل. تاسې ولیدل چې مثلا د آیرلنډ په وړاندې باندې اصغر 50 یا 60 منډې وکړلې، د ده په اوږه کې څه ستونزه هم وه، یعنې فیلډینګ ته نه راووتی. بل مثال یې دا دی کله چې موږ کوالیفای راوند ته تللو 500 ورځو ته په زیمبابوې کې بعضې طبیعي پیښې هم راځي. مثلا د عملیات وکړي، اتومات راشد خان ته مسؤلیت وسپارل شو. و موږ د داسې یو حالت سره مخامخ شو چې نږدې د کوالیفای راوند نه پاتې سوي وای. په ډېر یعنې ناممکنه شی ممکن شو، د دې ملت دعاوې وې، په دې کې هېڅ شک نشته. اما د اصغر کارکردګي هلته آفرین. که چیرته موږ دا په دې سره پرتله کوو، ګلبدین بیا د زیمبابوې په وړاندې هغه سیریز، ناممکنه سیریز چې په دوبۍ کې ترسره په دوبۍ کې د سره سو، همهغه پرېښلو چې در ننه زیمبابوې زموږ سره سرنسیجي کوله. بل یعنې ستاسو د خبرو څخه دا معلومیږي چې د اصغر کارکردګي د دې لامل شوله چې تاسو هغه له دندې لرې کړئ یا له کپټانۍ مو لرې کړ؟ زما مطلب د دې نه دا دی چې موږ نه غواړو چې په یو لوبډل مشر باندې دومره فشار واچوو چې هغه باعث د دې سي چې موږ یا سیریز د لاسه ورکړو. خو اوس خو له 3 وړو فارمټونو لرې سوی ده، هېڅ کپټان نه دی. 3 ورځې کېږي چې کپټن دی، که 4 کاله کېږي. همدغسې کله چې نوروز منګل د لوبډل مشر د کپټانۍ نه لرې کېدی، په ځای باندې محمد نبي ساخر راکړي، موږ امارات ته سیریز ته روان وو. نوروز منګل خواهش وکړي چې زه دغه سیریز ته که چېرته ما در سیریزه پرې پرېږدي، د سیریز نه وروسته به زه د خپل مسؤلیت نه تېر شم، تاسې محمد نبي ساخر ته وسپارئ. خو انتظار ونه سو. اوس هم همغسې ده غوښتنه کړې وه چې پرېږدي تر نړیوال جام؟ موږ خپله ارزیابي کړې وه، یعنې ارزیابي دا نه چې ما کړې ده، زموږ سلیکشن کمیټي، کرکټ اپریشن، دوی ټوله هغه کارکردګۍ ته ګوري چې په راتلونکي کې موږ څنګه کولی شو چې داسې یو لوبډل مشر په هر فارمټ کې ولرو چې هغه د افغانستان دپاره هم مفید سي، او هغه ځوانانو ته چانس ورکړو چې واقعا هم استعداد لري او د دې جوګه وي چې دوی د ملي لوبډلې په ترکیب کې خپل د ځان دپاره ځای پیدا کړي. یعنې دغه پرمختګ دغه نویو ځوانانو د اصغر په وجود کې نه شوی کولی. در ډېره حده پورې ټول ملت ولیدل چې هغه ځوانان چې واقعا هم د دې وړتیا په کښې کې وي چې دوی په ملي لوبډله کې ولوبېږي. اصغر نه غوښتل؟ دا د اصغر غوښتل نه غوښتل نه ده، د ادارې پرېکړه د خپل ارزیابي کوي، د دوی نظامدید دوی ګوري چې باید په کوم وخت باندې کوم لوبغاړي ته وخت ورکول شي. اصغر تر ډېره حده پورې افغانستان ته ډېر خدمت کړی دی. آیا تاسو کومه رسمي د ده څخه مننه مو وکړله یا د دې تر څنګ د ده په لرې کولو کې مایله اصغر سره مشوره کړې وه؟ که چېرته زه د ادارې مسؤل اوسم یا د عمومي رئیس په توګه، موږ دلته کله پالیسیانې لرو، اساسنامه لرو، کله چې سړی یو قانون پاس کوي هغه په الماریو کې نه بندوي، هغه د دې دپاره جوړوي چې تطبیق یې کړي. که چېرته په خوښه یا موږ چاته باج ورکوو یا د چا مننه، خو تېره ورځ هم سلیکشن کمیټي، نوي کپټان ما دې ټولو کړې، د خدماتو څخه په دې باندې هېڅوک سترګې نسي پټول. اوس هم اصغر افغان د ملي لوبډلې په ترکیب کې شته، یعنې په دغه 22 کال یعنې همدغه ورته کافي ده. دا ورته کافي ده چې دوی په ملي لوبډله کې ولوبېږي او دا خپل استعداد یا کوم پرفارمنس چې کړي دغه په مطابق دی باید په ملي لوبډله کې ځای ولري او ولوبېږي. یو نیوکه دا ده فضلي صاحب محترم چې ډېر اساسي شیبې دي، نړیوال جام را نږدې دی، دغه کولی شو دغه پرېکړه د نړیوال جام وروسته ترسره شوې وای. ځواب مو څه دی؟ اکثریت خلک هم دا پوښتي. دا ګورئ، زه یو شی درته وایم، نړیوال جام کې موږ په هغه متاسفانه چې ډېر خلک په دې باندې صحیح نه پوهېږي تخنیکي، صرف د کرکټ نه ګوري، د تلویزیون پر پرده د هغه نه خوند اخلي چې افغانستان یې وګټي یا بل هېواد یې ګټي. موږ په سیمې فاینل کې قرار نه لرو چې سبا فاینل ته ځو، موږ دا پرېکړه کوو، کافي وخت لرو. ما تاسو ته وویل چې 4 میاشتې نه مخکې دا ارزیابي روانه وه چې موږ نړیوال جام ته څه رقم یو لوبډله تیاره کړو او په راز کې څنګه یو لوبډل مشي. که دا سړی مفید تمام سو همدا به ځي، که چېرته دا مفید نه تمامېدی باید د یو نوي سوچ سره ولاړ سو. اوس هم موږ 2 میاشتې نورې لرو، کافي سیالۍ لرو، د هغه په ترکیب کې به معلوم سي. زه یو ځل بیا هم ټول هېوادوال ته وایم
د افغانستان سلیکشن کمیټې دا پریکړه کړې زه په کلکه حمایت کوم او د ټول ملت جواب هم زه هم کړی د افغانستان ملي لوبډلې جواب یې څه ده؟ ځواب یې دا دی چې دغه ملي لوبډله به د دغو ملي لوبغاړو په ترکیب کې چې دا اوس تللې د افریقا ته به دا به د افغانستان لپاره بهترین پرفارمنس یا هغه دستاورد راوړي چې د هیوادوال توقع. اوس راځو راشد نبي ته. راشد نبي له دې پریکړې سره مخالفت ښکاره کړی دی، هغه هم په ټولنیزو رسنیو کې چې یوه نیوکه لویه په افغانستان کې هم دا ده چې لوبغاړي باید د کرکټ بورډ د پریکړې پر وړاندې ونه درېږي، که درېږي هم اصول یې شته. یو لوبغاړی په بهرني لیګ کې لوبېږي، تجارتي لیګ کې لوبېږي او د افغانستان د کرکټ د فیصلې سره مخالفت کوي. ځواب څه دی؟ موږ ټولو اتلانو ته احترام لرو، خصوصا محمد نبي، راشد خان، دا زموږ ستوري دي. خو په دې سره دوی داسې وښودله چې د افغانستان ملي لوبډله د افغانستان کرکټ بورډ په کس په دوو لوبغاړو باندې ولاړ ده. لکه څوک؟ لکه محمد نبي او راشد. یعنې د دوی ټویټ کول یا د مطبوعاتو سره شریکول دا معنا چې د افغانستان کرکټ په کس دوو لوبغاړو باندې ولاړ ده. حال دا چې تاسې وګورئ ډیوډ وارنر د استرالیا بهترین لوبغاړی و، معمولي تخطي یې وکړه، یو کال بینډ سو. دلته یو اساس د قانون د کوډ اف کانټاکټ د هر لوبغاړي دپاره دا ټول دلته ذکر سوي دي. که چیرته ته په یو ډیسیژن باندې ګرین نه یې یا خدای نخواسته کومه تېروتنه سوي، دلته عمومي رئیس ته، اجرایي رئیس ته، سلیکشن کمیټې غړي سته او خپله چیف سلیکټر سته، هغه سره کښېنه دا موضوع سره مطرح کړئ. نو دا د حل لار وه. د افغانستان کرکټ خوشبختانه اوس په هغه حالات کې نه دی چې موږ په دې باندې حساب وکړو چې دا یو یا دوه لوبغاړي که نه وي دا لوبډله به شاته پاتېږي. الحمدلله دومره استعداد را روان دی چې زه خپل ورته په سوچ کې یم. زموږ په کار 15 لوبغاړي خو موږ ته په قطار کې او اتیا لوبغاړي ولاړ وي. فضلي صاحب، له نبي او راشد سره به اوس څه کېږي؟ زه دلته دغه ادارې ته چې راغلی یم د افغانستان د کرکټ د بهبود دپاره راغلی یم، د افغانستان د کرکټ د پرمختګ دپاره راغلی یم. هغه ځوانان چې مستحق د دې دي چې د خپل استعداد په ترکیب کې د ملي لوبډلې په قطار کې ځان ته ځای پیدا کړی دی، باید هغو ته په خپل وخت باندې چانس ورکول شي. هر سړی چې د قانون خلاف ورزي کوي، قانون در هر چا لوړ دی. موږ به ټول یعنې په دوی دواړو به قانون عملي کېږي؟ موږ به ټول قانون ته احترام کوو، خو د افغانستان شرایط ته په کتو سره کله کله زموږ لوبغاړي دومره میچور هم نه وي، دومره غټه کافي تجربه هم نه لري چې د دې عواقب به څه وي. په اکثره ځای کې موږ د ډېره حده پورې ګذشت کوو. ګذشت په دې معنا نه چې یو دومره ستر او بریالی کاروان موږ په نیمۍ لار باندې متضرره کوو او د خپل شخصي خو. همدې سوال ته راځم. په داسې اساسو شیبو کې چې روان یو نړیوال جام ته یو ډول بې اتفاقي رامنځته سوې ده، آیا فکر کوئ چې دا به په ټیم باندې منفي تاثیرات ولري؟ هر هغه څوک چې څه کوي د یو مسؤل شخص په صفت باندې، دا که زه یم، که لوبډل مشر وي، که یو هغه ستر لوبغاړی وي چې په لوبډله کې خاص رول لري، دا به بیا تاریخ ته جوابدی وي چې ما څه کړي په خپل وخت باندې، په نتیجه کې څه وسول. محمد نبي یا راشد خان یا اصغر یا عزیزالله فزلی، افغانستان د دوی سره په مقابله نه ده. دلته 15 میلیونه خلک نور هم شته. عزیزالله فزلی د سر په دغه ځای کې نه، خو هغه څه چې ما ته، زما ټیم ته، ادارې ته، د کرکټ تخنیکي خلکو ته د دوی په نظر په خیر وي، د افغانستان د پرمختګ دپاره لاره واروي، موږ به هغه قانون تطبیق کوو. دا چې هر سړی وي، په هر چا باندې، پر هر چا به تطبیق کېږي. اصغر اوس چېرته دی؟ اړیکې مو ورسره نیولې؟ د زموږ د لوبډلې مدیر په اساس چې هغه ویل چې د ماته میسج کړی و چې زما په اوږه کې تکلیف دی او ما د ډاکټر سره وخت اخیستی دی په دوبۍ کې، زه به ډاکټر ته ځم، د ډاکټر د نتیجې نه وروسته به بیا زه درځم کیم ته. د نړیوال جام په نږدې کېدو سره دغه پرېکړه تاسو څه ډول ارزوئ؟ نو زه نه پوهېږم چې ما تاسې صحیح پوه نه کړل. یو مو ځواب راکړ، اما د خلکو د معلوماتو لپاره دا غواړم. کېدای شي تاسې دغه جواب په ترکیب کې خپل تاسې ته سوال حل شوی. ما تاسې ته وویل چې د تېرې 3-4 میاشتې نه زموږ ارزیابي روانه وه. دا داسې نه ده چې یو دم دا فیصله سوې ده. هدف بې اتفاقیو نه ده اوس، که مثلا نه نه هېڅ بې اتفاقي نشته. دا اوسنی یا اتلسیزه سکواډ چې سویلي افریقا ته ورسېدی، تاسې بې سبا د دوی ټول خبرې واورئ چې بهترین سکواډ تللی دی او بهترین اتحاد و اتفاق دی. دا به وخت ثابته کړي چې آیا په دوی کې اتحاد اتفاق شته که نه. اوس به راسو دې موضوع ته چې تاسو پر خپله وروستي مرکه کې ویلي و چې
افغانستان کرکټ بورډ پوروړی دی، یعنی د پیسو له لحاظه له ستونزو سره مخامخ دی. په داسې صورت کې چې شفیق ستانکزي د افغانستان کرکټ بورډ پخواني اجرایه رئیس تاسو په حضور کې وویل نن چې زه ځم هغه ادبیات یې وایم، نن چې زه ځم د افغانستان کرکټ بورډ ته 14 میلیونه نغد ډالر پرېږدم. که چېرته تاسې وګورئ کله چې زما نه مخکې دلته مشل صاحب مسؤل و او هغه کلی شفیق ستانکزي چې ماته کله حساب راکوه او زما سره یې بحث کړی دی په دې باندې چې موږ 3 میلیونه کسر بودیجه یو، یعنی په تاوان کې روان 3 میلیونه ډالر. یو دا خبر هغه اسناد و شواهد ټول موجود دي دلته. په دوم قدم کې موږ د الکوزي نړیوال شرکت سره یو قرارداد درلودی د سپونسر. یغې ته راځم، الکوزي په باره کې هم یو سوال لرم. زه تا ته د ستا د سوال په مطابق باندې یو څه وایم چې نور هم هیوادوال په دې پوه شي. نو ما ښاغلي ستانکزي ته وویل چې 3 میلیونه ډالر موږ کسر بودیجه یو. کله چې مشل صاحب راکړي او دانش کړي، دانش وویل چې زموږ سره 2.5 میلیونه ډالر ریزرو په بانک کې پراته دي. دا چیرته مصرف شوي دي که لږ ما په دې باندې پوه کړې چې زه هم سبا یو څه کوم او چا سره د هیوادوالو سره څه شریک. خو دوی راته وویل چې په پلاني وخت کې موږ کیمپ ارینج کړی و، په هغه کې دومره مصرف شوي، دا دومره مصرف شوي، دا ولاړې. نو مال کله چې سړی یو کالنی پلان ته سنجوي په 2013 کې به ته ټول خپل پلان جوړې او 2019 کې به خپل ټول شعبات تور کوې. که څوک هر څه ته ضرورت ولري موږ ته یې راکوي چې موږ ستاسې دغه ستاسې د پلان په مطابق فنډ ریزینګ تاسې ته وکړو. نو جالبه خو دا وه چې اوس د افغانستان د کرکټ بورډ مالي څانګې مسؤل صاحب پوښتنه وکړي چې 3 میلیونه ډالر ته په هغه وخت کې قرض بودیجه وې د دې نه، یعنی 7 میاشتې مخکې. اوس الحمدلله هغه قرض هم خلاص شوی دی. زه مطمئن یم چې د 2019 کال په پای کې به افغانستان 1 میلیون ډالر اضافه هم د ځان سره ولري په خپل اکاونټ کې. 14 میلیونه چې شفیق ستانکزي ویل، 14 میلیونه د هدف د دې څه و. په هغه وخت کې موږ د الکوزي سره قرارداد هم درلود، قرارداد هم نو لغوه شوی. 13 لکه ډالر موږ سالانه یې الکوزي مشترک کوي او زموږ هغه پیسې وي چې د کرکټ د بینالمللي شورا او آسیایي شورا سره پاته وي او په هغه کې 4 لکه ډالر هغه وي چې افغانستان پریمیر لیګ چې د کومې کمپنۍ سره شوی سینکسر سپورټس په هغو باندې هم زموږ پیسې پاته وي. یعنی هغه شتمني د افغانستان چې د نورو خلکو سره پاته وه بورډ ته نه وه راغلې، هغه حساب کړې وه. ښاغلي ستانکزي هغه هم حساب کړي. بلې راځو بله موضوع ته. له الکوزي شرکت سره د تړون نه داسې ګنګوسې دي چې لغوه شوی ده. آیا دوی سرغړونه کړې ده؟ که تاسو به دې کې ګرام یئ؟ د الکوزي قرارداد زموږ په وخت کې نه دی متضرره شوی. یعنی په 2013 کال په شروع کې چې کله دلته ښاغلی شفیق ستانکزي او مشل صاحب وجود درلودی، هغه پیسې چې د کرکټ بورډ ورته ضرورت و دغه اسنادو مطابق باید موږ کار کړی وای او دوی پیسې راکړي وای. یعنی پروپوزل همداسې سره تبادله کېدی. کوم ساختماني کارونه چې موږ کول دا به اعلان ته کړل، پروژه به چا اخیستل، کله چې پروژه تکمیلېدل په 3% کې به دوی هغه پیسې ورته ورکولې. همدغسې نور کارونه. خو متاسفانه چې د دوی ترمنځ هغه مس کمیونیکیشن چې ورته وایي همهغه شوی و. بالاخره دا خبره دې ته رسېدلې وه چې د دوی در ډېره حده پورې اړیکې سره خرابې شي. راځو بلې موضوع ته چې تاسو چې کله لومړی راغللي ومو ویل چې کارکوونکو شمېر زیات ده، موږ یې کم وو. څومره کسان کم شوي دي؟ یو هغه کارکوونکي دي چې په یو اداره کې معاصره نه وي، هغه به ضرور کمیږي. یو هغه کسان دي چې د کار ورته ضرورت وي. اوس موږ په یو لیګ کې 25 نفرو تخنیکي کسانو ته ضرورت لرو چې هغه لیګ برګزار سي او په صحیح معنا په صحیح کوالټي باندې وسي. مثلا که شپږیزه کېږي که افغانستان پریمیر لیګ کې یا اوس موږ د احمدشاه ابدالي ټورنمنټ چې اوله درجه ټورنمنټ دی روان دی. کرکټ تاسو ته معلومه ده چې ټوله تخنیکي لوبه ده. کال 12 میاشتې موږ په لوبو باندې مصروف یو. یو دا کارمندان دي چې هغه تخنیکي یا ټکنیکل کسان دي. هغه که یو 2 نفر اضافه کېږي ورته ضرورت دی، د ضرورت په اساس اضافه کېږي. یعنی دا موږ تاسو ته ویل چې 12 میاشتې په کال 12 میاشتې دی، په 12 میاشتې کې موږ اکټیویټیانې لرو، مصروفیات لرو د کرکټ. کال 12 میاشتې موږ مصروف یو. هغه تخنیکي کسان چې د کرکټ
په ټورنمنټونو یا په ایونټونو کې ورته ضرورت دی هغه که یو دوه نفر اضافه وي د ضرورت په اساس بیا ته اضافه کوي نوي کسان مو کارلي دي چې راغلي یو هغه کسان وي راځم ستا خبرې ته چې ضرورت نه وي ورته د چا په فرمایشاتو یا په خواهشاتو یې موږ مقرروو هغه بیا کوپر ده چې دا کار مو نه دی کړی قطعي مو نه بل راځو دې ته چې داسې راپورونه هم خپاره سوي دي چې د کرکټ نړیوالې شورا د افغانستان کرکټ غوره لیګ لوبې چې په دوبۍ کې ترسره سولې د فساد د څېړلو مسایل چې په هغه وخت کې راپورته سوي وو په هغه اړه باندې څېړنه کوي تاسو سره دا موضوع شریکه شوې بلکل دا اوس چې په اماراتو کې یو میاشت مخکې د کرکټ د بینالمللي شورا بورډ میټینګ و په هغه کې ما هم هلته حضور درلود زموږ د کرکټ بورډ اجرایي رئیس هم او زموږ د کرکټ د عملیاتي څانګې مسؤلین هم هلته وه یعنې کرکټ اپریشن منیجر هم هلته حضور درلودی د رپورټ په آخر کې د کرکټ د بینالمللي شورا یو خاص یونټ لري چې انټي کرپشن ورته وایي چې دوی به دا څېړنې کوي د ټولو هیوادونو نو په هغه کې زموږ په لیګ په موارد باندې هم دوی بعضې څېړنې کړي وې چې د ډېره حده پورې موږ په هغه باندې بحث سره وکړي چې بعضې مسایل د دې وه چې باید در بحث لاندې ونه سوي وای ځکه د هغو مسؤلیت هم دا دی چې دوی هر څه تفتیش کړي دا بیا د کرکټ بینالمللي شورا ته زموږ په حضور کې وړاندې کوي چې دغه موارد موږ تفتیش کړي دي نو دا نن د افغانستان د کرکټ بورډ اجرایي رئیس او ورسره نور تخنیکي کسان امارات ته سفر کړی دی چې د هماغه کمیټې سره به کښېني په هغه بحثونو باندې چې موږ هم دلته څېړنه پرې کړې ده او دوی هم پرې کړې ده نتایج به راوځي د ټول ملت سره به شریکېږي ما د خپل مقرري په لومړۍ ورځ باندې چې زه دې مسؤلیت ته رالم ما وویل چې د افغانستان د کرکټ پریمیر لیګ چې په اماراتو کې د سره کېږي د دې به پوره څېړنه کېږي د هغې څېړنو نتیجه ستاسو څه سوله چې تاسو دلته وکړله هغه څېړنې تقریبا مکملې سوي دي دا به د کرکټ د بینالمللي شورا سره یو ځای زموږ څېړنې او د دوی به یو ځای سره یو ځای کېږي او بالاخره هغه نتیجې ته به سره رسېږو چې واقعا هم هغه هدف په لاس راوړو چې یو شفاف هغه لیګ چې د نورو لیګونو په څیر باندې چې همیشه اوسي او د افغانانو په اختیار کې وي او افغانانو ته خیر ورسېږي دا لیګ به کېږي او دا کار سوی بل که راسو نورو موضوعاتو ته د بیلګې په توګه باندې افغانستان کې لوبغالي د کرکټ لوبغالي په معیاري ډول باندې که ووایو حتی موږ په کابل کې هم د کرکټ معیاري لوبغالی نه لرو پلان مو څه دی په دې کې هم خوشبختانه چې د افغانستان د رئیس جمهوري مقام ته موږ خپل پیشنهاد ورکړی چې باید په کابل کې موږ ته د 40 یا 80 جریبه پورې الی 50 جریبه پورې مځکه راکول شي چې موږ دلته یو معیاري کرکټ میدان جوړ کړو چې خوشبختانه 15% یا 90% پورې هغه کار خلاص شوی دی یا ته مځکه هم ورسره ښوولې ده هغه سکیچ شوی ده زموږ انجینران کلي دي چې په قلعه زمان خان کې ده څه تخنیکي مسایل یې پاته دي هغه به هم ډېر ژر حل شي په هغه باندې به کار شروع کېږي شروع به موږ کو چې در کومه سرحده مو ورساوه که بیا هم زه په دې مسؤلیت کې نه وم هر بل ورور دلته راکړي هغه ته به مو یو داسې تعداد پرېښي چې دې ته نور هم دوام ورکړي وروستۍ شېبې د مرکې مو پیغام به مو هېوادوالو ته څه او په لنډو ټکو کې نوي عیساخیل و راشد خان ارمان ولسمشر او د دې ترڅنګ د ملي امنیت شورا سلاکار او ډاکټر عبدالله هم منشن کړي دي یعنی دغه موضوع سیاسي سوي هم ده په یو حساب باندې ډېر ښه کار وشو ځکه هر سړی یو آپشن یا یو دروازه لري چې هغې ته ځان ورسوي د افغانستان د کرکټ بورډ چیف ایټرن یا سرپرست اعلی د افغانستان ولسمشر دی موږ ټول جوابدی همهغه دی نور هیڅ ورګان ته موږ جواب نه ورکوو د ولسمشر د فرمان په اساس باندې زموږ ټول کړه وړه چیف ایټرن ته ورکول کېږي نو په دې اساس باندې انشاءالله العزیز هغه څه به کېږي چې د کرکټ په خیر وي هیڅ نوع تشویش مه کوئ ملي لوبډله کللې ده افریقا ته رسېدلې خپل تمرینات به د سبا څخه پیل کوي همداسې به راشي د نبي هم راځي د لوبډلې سره به یو ځای کېږي مخکې مې هم تا ته ویل چې زموږ لوبډلې لا تر اوسه پورې هغه سرحد ته نه دي رسېدلي چې دومره غټه کافي تجربه د سیاسي لحاظه د ویسټ انډیز د برخلیک نه ډارېږئ نه قطعي نه ډارېږو که وم سي د اوس همغه د ویسټ انډیز بورډ هم په خپل ځای دی لوبډله روانه ده چا چې دا کار کړی هماغه لوبډل مشر چې ویسټ انډیز یا کارمانۍ ته ورسوي په 2014 کال شلوري سیالۍ کې بیا د ویسټ انډیز نه هیڅ لوبه هم ونه کړه اوس په تجارتي لیګونو کې لوبېږي وروستي سوال همدا چې خلکو ته څومره ډاډ ورکوي چې نړیوال جام به ښه ترسره کېږي افغانستان به متحده لوبډله ولري او کومې نتیجه چې افغانان ترې هیله لري هغه به لاسته راوړي مخکې مې هم تاسو ته وویل چې دا د ملت لوبه ده
د افغانستان ټول وګړي زموږ سره په دې لوبه کې شریک دي د دوی د خوشحالولو لپاره د دوی د هغه پریشانۍ د ورکولو لپاره چې روزانه تېرېږي همدغه یوازینۍ د کرکټ لوبه ده چې د دوی دپاره خوشحالي راوړي ټول ته ډاډ ورکوم چې انشاءالله العزیز د افغانستان ملي لوبډله به په نړیوال جام کې هغه دستاورد لري چې هم زموږ ورته توقع ده او هم نړیوال توقع جین لري هیڅ نه تشویش مه کوئ او یو ځل بیا هم په آخري کې درته وایم هغه څه چې د افغانستان د کرکټ د پرمختګ دپاره هلې ځلې کوو هغه اصول قوانین تطبیق به 100% کې عملي کیږي ولو که د اثار هم زه د دې ځای څه ځم زما تعهد هم دا دی چې زه باید هغه اصول او هغه قوانین تطبیق کړم چې د کرکټ په خیر وي کور آباد د افغانستان کرکټ بورډ عمومي رئیس عزیزالله فضلی صاحب له تاسو نړۍ مننه کوو چې زموږ بلنه مو منله کور آباد